آیت نمبر 60 دی واذ استسقى موسی لقومه. دلته کې د هغه خبره ده چې کله قوم د سمندر پار کو یعنی کې بالکل سمندر نه خلاړ اوس چې دی ته لاړ نه د خوراک هیڅ قسم ذریعہ نه ونه او نه خوراک نه فروټ نو دی خو یې کچې موږ دلته داسې یعنی موسی علی السلام ته خو چې دلته خو بهر سي لکه مطلب ته وسم ملو شي نو کم دې ته خو هیڅ ملو نشو خو د لګي نمړ شو نو دی وخت به موسی علی السلام دعا وکړه الله نو به غوښتي دعا قبول شو الله ولو بور کړی خپل اصحاب باندې کاڼي وخه یعنی مطلب کاڼي په وخه الله باران هم کول شو مګر الله تعالی معجزې خو غوښتل دي خلکو ته او دلته کې موسی علی السلام د اخلاق او د صبر په تلګي د ایمان هم چې دا نه وایي چې الله باران ولې نشي کېدی اصحاب باندې ګټه لکه ولي وخمه بلکې موسی علی السلام فورن حکم مطابق کار کوي به د هغه کاڼي نه دولس چینه وروتي او د دولس قبيلو د لپاره جدا جدا جاری شوی الله نه غوښتل چې دی یو بل سره اوبو باندې جنگ وکړي هر یو تخپل خپل د اوبو پتاوه اوبو یو غټ نعمت دی او د دې ډیر اسانه شو ډیر په اسانه وته ملو شو الله تو فرمایي چې خوريس کې مګر زمکه باندې فساد مکوي څه مطلب الله فرمایي رزق خو سونه چې خوريس کې تاسو را ډیر دی کوي مګر د دین تاسو باندې شوی چې مطلب فساد باندې کې نه خوراک پابندي پتا سو نشته هغه کوي بس صرف پاک حلال سيزونه خوري یعنی فساد به پکې نه کوي یعنی په یو بل باندې به ظلم نه کوي د یو بل حق باندې اخلي هرڅ په پکې نه کوي نه شکرې باندې کوي او کوم د چې فساد کیږي نو هغه ځکه سکون امن د هر څه نشرات لې او جون ګران شي او دلته پته لګي چې یو قوم د عزت او ذلت فیصله هم الله غرب کوي نن امت مسلمان باندې ذلت فقیران شول خپل فیصله نشي کولای نور قومونه د دې فیصله کوي د مسلمان قوم مل عزت نشته ځکه چې عملونه داسې دي وبا او بعذاب من الله باغي غضبناک شو صرف الله نه بلکې اوسه پورې سونه چې خلک سونه خلکو چې بنی اسرائیل باندې ظلمونه وکړل محتاج دي اوس سم خپل د سنشي کولی او دا دون غټ سزا چې دی خپل د جون مقصد هیر کو دا دون سزا ځکه چې دی د خپل جون مقصد هیر کو الله ته ناراضه شو نو دلته پیغام دی نن امت مسلمه ان محمد صلی الله علیه وسلم امت ته هم دا پیغام دی چې تکبر مکوي د خپل جون مقصد او پیژنې کته سونه پیژنو د دې پشان ذلت او محتاجو پتا سم راشي ذالک بانهم كانوا يكفرون په دې ذلت محتاجی ته الله عذاب راغی ځکه چې دی دا سلو ګناهونه وکړل یو خدای چې یکفرون کفر وکړو دا غي څنګه کفر دی خدای ته مسلمانان ویل کوم منو اغه د الله د آیات هم انکار وکړو یعنی مخکې به د دې ذکر اوس راځي زیات تر هغه عملی کفر کو یعنی عمل وینکو په تورات کې لکه مطلب چې کوم کتاب سره تورات باغی عمل نکو دویم انبیا به بغیر د حق نه قتلونه په نه حق باندې قتلول یعنی دې قتل کړي دی لډیر بیا راغلو په داسې دی ودا قتل کول او پروا هم نه کوله دا هم د دې ګناوه د قیامت پر ورځ سخت عذاب خلکو له چا نبی قتل کړي وي او دی حد ذکریا علیه السلام سنگسار کړو یحیی علیه السلام سره کټ کړو بادشاہ ته ور کړو بیا نو عیسی علیه السلام په سولې باندې خېجولو نو دا هم د يهودو کارو خو الله تعالی عیسی علیه السلام بچ کړو غنی دی خو تیاری کړی و دریم د دې جرم داو چې دی نافرمانی کړې د حد نه وته په نافرمانو کې نو الله فرمایي دین سبق واخلې ذلت او محتاجی یو قوم باندې حسن راضي د دې سبجې نن د ذلت هم د وجوهات دي د دین ناقدري الله تعالی نه کول نافرمانی کې حد نه وتل الله آیات احکامات منل دغه انکار کول دغه مزاق کول د پروانه ساتل نو د ټول هر څه دي نن زموږ تعلقات رشتہ داری رسم رواجونه د ملک نظام د کاروبار غم خاري اصل چې دي په دې کې انسان ته حد وتل نافرمانی کې او د ټولو کې نه کې مطلب د مسلمانانو علاوه نور خلکو ته قتل کیږي نو ځکه انسان نشي کامیابی دي نو الله فرمایي د دې خلکو نه مثال واخلي آیت نمبر 62 دی ان الذين امنوا والذين هادوا الله تعالی فرمایي چې کم خلکو چې ایمان وروړل هغه عیسایان شول یا يهودي شول دا د ځان نه په خپل نمونه یې خدي او څوک ثابت شول ثابت هغه خلک چې اول د حضرت ابراهیم علیه السلام په مذهب باندې په توحید بعد کې دی بیا ډېر زیات په شرک کې اون ختنې کې ډېر زیات شرک جوړ شو اوس دی کې ټول ایمان وروړو او په الله او پر ورځ د آخرت او نیک عمل وکړو نو الله دې سره الله سره د دې لپاره لکه ډېر اجر دی نو بدیل سره راغم یعنی که اوس چر دې ایمان وروړو الهي دلته د رسول صلی الله علیه وسلم خبره نه دراغلی اصل کې دا خبره شاتنه را روانه ده چې الله ورته او فرمایل چې په هغه ایمان نوړې پس چې الله طرف نه اس چې الله طرف نازل شوی دی کتاب قران هم د الله طرف نه دی دا هر رسول باندې نازل شوی دی بس دا ایمان شو پر رسول پاک صلی الله علیه وسلم اوس چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم اومني یعنی اومن له شو رسول باقی خبره د ایمانیت بیا مخکې راغلی دویم دلته آیت مثلا داره کوم خلکو چې نبی صلی الله علیه وسلم باندې ایمان وروړو مسلمانان شول او هغه يهودي عیسایان شول اوس يهودو کې لکه بعض داسې خلکو چې نه کو موسی عليه السلام سره مرګري او عیسایانو کې هم داسې چې د عیسی عليه السلام مددګارو او صحابي خلکو کې هم چې سکون وای په صحیح توحید باندې دین ابراهیم یې فالو کو اوس چې د ایمان وروړي نو اول به په الله وروړي څنګه چې ایمان وروړل په الله حق دی او ایمان وروړل دی مطلب عزیز
عزیر یا عیسی علی السلام به الله سره نه شریک کیږي او دلته د عقیده توحید پته لګي چې اصل په الله ایمان وروړل دي او دا د ایمان مطلب وروړل او مونږ ته دا رسول خول دي دا طریقه چې ایمان بسنګ وروړي او دا ایمان پر رسول صلی الله علیه وسلم هم شول او په آخرت هم ایمان شو نو هغه خبرې هم رسول پاک صلی الله علیه وسلم چې خول دي نو هغه نیک اعمال هر څه چې دا هم نبی صلی الله علیه وسلم خول دي نو دا هم دا خبره منل د ایمان لکه دا عمل کول دا هم پر رسول پاک صلی الله علیه وسلم ایمان وروړل دي او په آخرت دا ایمان خبره ده نو هغه ایمان وروړل په آخرت لکه څنګه چې ایمان وروړل نبی صلی الله علیه وسلم موږ ته لکه خول دي نو هغه ایمان وروړل دي په آخرت هم نو ایمان قبل دوره په د شرط پته لګي چې د زړه نه تصدیق کول د زړه نه ایمان وروړل دویم شرط د جبه باندې اقرار کول فرعون هو په ځل کې منلې و مګر په جبه د ایمان اقرار نه کړو دریم د عمل نه ثابتول یعنی صرف داوا نه دی کول بلکې بل دا چې لکه ایمان وروړل نه پس عمل صالح هم کول دي هدي خلکو له بهترین اجر دی در رب سره عین در په هم نه پته لګي چې دی له بهترین اجر دی خاص او دلته ایمان والو ته د ایمان وروړو خبره ولې شو ځکه چې ایمان هغه سره وروړل څنګه چې الله ته قبول شي یعنی د الله خوښ شي او دلته دام پته لګي چې اوس دین اسلام راغله دی صرف دا به قبليږي که څوک نبی صلی الله علیه وسلم ایمان نه وروړي نو هغه جهنمی دي آیت نمبر 63 دی و اذ اخذنا میثاقکم الله تعالی فرمایي چې کله موږ تاسو نه په خوا وعده واغسته کومه په خوا وعده دلته کې د عهد الس خبره نه ده بلکې دلته کې د بلې وعده خبره ده خاص طور د بنی اسرائیل نه چې هغه غسته شوی و دلته کې کله چې د تورات ورکړې شون په دې واره کې دین عهد غسته شوی او دلته د میثاق خبره ده میثاق هغه وعده چې خاص سوچ سمجھ کې خلکو کړي او دلته کې د میثاق خبر چاته کیږي حالانکه د عهد خوشاته بنی اسرائیل والو کړو ان دا غي نه دا وعده غسته شوی دلته کې د مدینه يهودو ته خبره ده چې د دې آبا یعنی پلان نه کته عهد کړو هغه لکه چې دی هم کړی دی نو دی په خپل آبا ډیر فخر کوي د کوم مشران چې کړه د دې پلان کوم ډیر فخر کوي چې غیداسي او غیداسي نو ځکه تعالی تعالی دغه کارنامې بیان کړي چې هغه ځکه دا بیانېږي چې پتا سو چې مطلب لکه چې چا باندې تاسو فخر کوئ نو هغه داسي کړو هغه داسي عہد کړو او تاسو د دین انکار مکوئ يهودو په دې خبره نه انکار وکړو او ویل چې دا غټه ذمہ داری ده نو کتاب او شریعت کار زمونږ نه کیږي دی په خپل شریعت اوغوته او په خپل اتباع انکار کو ورفعنا فوقكم الطور الله کوه تور غر ته د جن اوچت کړو په دې په سرونو باندې او درو ادي ته اویل شول چې د ذمہ داری اخلي او کنه بیا هدي وکړو په سجده شول خذو ما اتیناکم بقوه اونې سه دا قوت سره دا یاد کړی دی تورات کې چې څو هم دي دا تاسو مطلب چې تاسو متکیان جوړ شئ یعنی تاسو له فائدہ دیږي چې کله د الله کتاب راشي نو هغه مزاق نه دا غټه خبره ده دا د انسانانو د فائدې لپاره چې د انسان دنیا او آخرت وسره خشي هدایت مته ملو شي نن هم داسې حالات راشي مشکلات راشي په موږ مجبور شو او قران کولاو کړو یا خو څوک مړ شي الله یا د قران څخه ضرورت لکه سختیا پروژه کې یا سنوي کورخلو یا د سخت ضرورت لکه زموږ ارمان دی دغه لپاره مونږ بیا قران مضبوطی سره نیسو نو دا طریقې متکی نه کوي متکی چې نه هر ټیم قران باندې عمل کوي قران مطابق جون دی نو دلته پته لګي کتاب نه صرف کتاب سره انسان کې تقوا راځي د یاد ساتي آیت نمبر 64 دی ثم توليتم من بعد ذلك الله تعالی فرمای اوس دی بنی اسرائیل وعده وکړي کوه تور په سر راتلو نه پس چې مونږه به کتاب منو مضبوطی سره او نیسو به وعده خو دې وکړه او لږ ورځې پس بیا دی وعده خپل هیره کړه نه وعده ته هیره شو او تورات مضبوطی سره اونني سو عمل کول مطلب د هر څه د دینه یې شو الله فرمایي چې بیا یې مخ واړو نو کچری تاسو د مطلب کچری پتا سو د الله فضل نه وشوي نو تاسو په نقصان کې شي وي څه فضل بدی باندې د الله فضل داو چې دی لې بیا هم مهلت ورکړو د وادي ماتولو نه پس او د دونو جرمونو کولو نه پس هم الله دی اونني سل عادت کې دغه د مخ اړول څه مطلب دی یعنی هغه تورات وی خ شوق سره د دې علم هغه سره خډې زیاتو نو ځکه باغی داوی چې مونږه مطلب مونږ عمل نه کیږي بس لکه ځکه دا چې صرف کتاب ویل کافی دی نن هم مسلمان تلاوت کوي دا قران وایي منځونه کوي مګر عمل نه کوي شریعت چې دی دا باندې د دې مطابق جون تیرول دا ورته ګران لګي د الله شریعت ورته ګران لګي د عمل ورته کول ګران لګي نو ځکه الله فرمایي چې غي خو ظالمان شول نو تاسو هم سوچو کې کتا تاسو دغه په طریقه ګرځي نو تاسو هم به ظالمان شئ آیت نمبر 65 دی ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم دلته کې داغي واقع بیانېږي واقع بیانېدو مقصد دا و چې تاسو دغه پشان نشئ چې ضالین دي خلک یعنی الله فرمایي چې پتا سو کې داسې هم خلک دي شوی دي چې غي هفته په مبارک زیاتی وکړه او دا خبر د مدینه يهود ته هم کیږي او موږ ته هم کیږي په دې کې نصيحت دی الله فرمایي تاسو ته خب پته ده د دې خبرې د دې واقع په تورات کې خدا نه و نو بیا څنګه ورته پته و مدینه يهود ته
دا نسل د نسل دا واقع بیانېده او دې ته تفصیل سره پته خو نه وه. دا خو بیا قرآن نه دې ته پته ولګېده. واقع دا ده چې داود علیه السلام په وخت کې یو کلی و، د سمندر په غاړه به دوی اوسېدل. د دې کار میان نیسلو او دې باندې لکه د هفتې په ورځ کار کول منې و چې دا ورځ صرف د عبادت ته، څنګه چې زموږ دپاره جمعې ورځ ده، د دې دپاره پوره ورځ وه. اوس الله تعالی طرف نه ازمایش و چې د خالي په ورځ به ډېر زیات میان نه تلل، باقي ورځو کې به دونه نه و. اوس دې څه نشو کولی، میان نشو نیسلی. یو طریقه یې وکړه په سمندر غاړه کې کنده وکنسته او سمندر هغه اوبو سره به میان نه تلل، اوبه به واپس شوې طغیانۍ په وجه سره، لکه چې زور سره اوبه رانه به په شا شولې او میان به ترې پاتې شول او میان به دې د اتوار پر ورځ بیا راغستل. نو دا کار دا طریقه ټولو خلکو کړی، لکه مطلب دا دی به دا طریقه لکه مطلب دې نه مخکې دا کار بل چا نه و کړی او دې به دغسې کوله. بعض په دې کې مطلب بعض پکې لکه داسې و چې لکه دی به منې کول، لکه چې تاسو منې شئ، مطلب مه یې کوئ. لکه منې کول والا خبره چې هغه ټایم کې نیک خلک هم دې کې داسې وو چې دی به یې منې کول چې تاسو مه کوئ داسې، تاسو منې شوي یې. او دی به وي چې موږ خالي په ورځ خو نه کوو، اتوار په ورځ مطلب اتوار په ورځ نه نیسو. نو په دې مطلب دا چې دی وی چې موږ لکه ورځ بدله کړه، طریقې یې ومه کړه لکه د څه نه چې الله دې منې کړي وو. نو دې وخت کې د دې درې قسم خلکو مطلب درې قسم خلکو مطلب قسمونه دي د درې قسم خلکو. یو دا چې میان نیسل والا، یو هغې چې منې کول والا نیک خلک، دریم هغه خلک چې خپل کار سره یې بس کار و، نه دې ته نصیحت کو نه دې منې کول. دې د هفتې په ورځ میان نه نیسل، مګر دې هغې منې کول هم نه چې مطلب د څه نه چې دې منې شوي دي. منې کول والا مقصد دا و که نن نه منې کیدای شي سبا ومنې، دویم دا چې کیدای شي د عذاب نه بچي. اوس چې چا میان نیسل خالي پر نو هغې څه وخت د کور نه رانه وتل، نو خلکو سره فکر شو چې څه وجه ده چې کوم مطلب هغې رونه وتل. نو خلکو چې وکتل نو د هغې ټول شادوګان جوړ کړي شوي وو. هر یو مخ نه به پته لګېده چې دا فلاح بنده دی. دې نه پس بیا دې صرف 3 ورځې ژوندي وو او بیا ټول مړه شول، د هغې نسل هم ختم شو. نبي صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله تعالی د کوم قوم شکلونه بدل کړي نو د هغې نسل بیا ختم کړي شي. نو په دې آیت کې الله تعالی فرمایي چې تاسو ته پته ده د هغې د زیاتۍ او دا چې الله هغې له بیا سزا ورکړه. یو خو د هغې د الله حکم نافرمانی وکړه، بل چې هغې د الله حکم کې چالاکي وکړه، نه ځان ته یې سم ووي او داسې خلکو د دنیا کې سزا الله تعالی ورکوي. دلته دا پته لګي چې په دې هغه څیز ازمایش راغی چې څه چې د دې خوښ وو، دې وخت کې صرف تقوا والا خلک لکه د ازمایش نه ځان بچ کولی شي. نن هم داسې ازمایش کېږي که جاب یا د کور معاملې حلال حرام سود وغیره داسې څیزونه ډېر عام دي. اوس تقوا والا ځان په دې معاملو کې بچ کولی شي. او دلته دا پته لګي الله منې شوو څیزونو نه ځان منې کولو کې خیر دی، بل دا چې د الله په حکم کې بهانې تعویلونه نه دي کړو باسل وکړه. څنګه چې یهودو به تعویلونه بهانې کولې، نن مسلمان هم تعویل روباسي او حرام استعمالولو لپاره ځان له لارې روباسي، میوزیک وغیره لپاره، شراب څښلو لپاره، بې حیایي کارونه کولو لپاره ځان له بهانې کوي. انسان بهانې یا تعویل ولې کوي؟ د دې څه وجه وي؟ اصل خبره دا ده چې هغې منل نه غواړي، اصلاح نه کول غواړي، د الله حکم مطابق لکه ژوند تېرول نه غواړي، بل دا چې درس ورته مزاح کاري. بدل د واقع نه پته لګي چې برایي په کولو خلک منې کول دي، یعنې که څوک چېرته برایي کېږي، بدکاري کېږي، ګناهونه کېږي نو خلک منې کول پکار دي، نصیحت ورته کول پکار دي. که څوک مني او که نه، الله فرمایي کوم خلکو چې نصیحت وکړو موږ هغې بچ کړل. آیت نمبر 66 دی فجعلناها نکالا لما بین یدیها وما خلفها وموعظة للمتقین. الله تعالی دلته فرمایي چې پس موږ دا واقعه د عبرت لپاره پاتې کړه، هغې له چې موجود دي او هغې له چې را روان دي، یعنی بعد کې دا واقعه چې په خپله مخامخ چا لیدلې وه نو خپل رشته دار د شادوګانو په شکل کې هغې هغه لیدلي وو، یعنې چې د هغې هغه حال کې وو په هغه وخت کې. او دا واقعه چې د چا دپاره عبرت ده، د چا دپاره نصیحت دی چې الله نه یېرېږي، د هغې زړونه نرم شي او داسې کارونه ونه کړي، یعنی الله حکم مات نه کړي او بهانې به کې ونه کړي. آیت نمبر 67 دی وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ. الله تعالی په حکم د هغې بله رویه دلته بیان شوې ده. مطلب دا دی چې دا آیتونه موږ ته بیانېږي چې کله به هغې ته د الله حکم راتلو هغې به څه کول. دلته کې دې ته الله تعالی د غوا د ذبح کولو د حلالولو حکم ورکړو. څه وجه وه چې الله تعالی حکم ورکړو؟ دغه واقع چې دا د بني اسرائیل کې یو سړی دی او سړی و ډېر مالدار و. بعض وایي چې د هغه یو لور وه، بعض وایي چې د هغه څوک اولاد نو، یعنې د هغه زوی نو چې د هغه وارث شي. نو د هغه یو وراره و، ټول وراثت چې دی هغه د وراره ته میلاوېدو. دا مالداره سړی ډېر زیات کنجوس و، ډېر بخیله و، خرچ کولو والا نه و. وراره وی که دی مړ شو نو ماته به مال میلاو شي. هغه ته د تره د قتل مطلب د تره د قتل کولو پلان یې جوړ کړو او الزام په بل چا به مطلب ولګو.
نو خپل یې قتل کړو او د بل چا باندې الزام لګو. بل چې چا لکه دروازه کې وغورځو، مطلب قتل یې کو د چا په دروازه کې وغورځو، چغې وهلې چې زما تره نشته او په بل چا الزام لګو. دې هلک اوس غټه مسله جوړه کړه چې مال د قتل په بدله کې لکه مال او زکات په بدله کې یعنی بدله راکې، مطلب دا چې چا قتل کړی د هغې نه به موږ خون بها اخلو، د تره جایداد هم اخلم، حالانکه د قاتل وو لکه دته وراثت ملاوېدو هم نه لکه ملاوېدی نشي. او دې په وجه غټ جنګ هم جوړ شو او ډلې وی مختلف په دې کې بیا لکه یو د وخت دواړو مسلمانان هم دا چې کوم ډلې مسلمانانو بیا هم جنگ نه کول، مطلب جنگ دی کولی نشو. اوس دی موسی عليه السلام راغلل او د غوځه بخلو حکم دی ته الله تعالی موسی عليه السلام په ذریعہ وورو چې دی مطلب موسی عليه السلام ورته وی چې ما ته پته را چې ګور الله ته حکم ورکړي خو دې زما خبره نه مني، ځکه فرمایي چې الله تاسو له حکم درکې، مطلب دا چې خپل خبره نه کړ بلکې وی فرمایي چې الله تاسو له حکم درکې. کوم معلومه چې ته زموږ مزاق کې، یعنی هغه مطلب دا چې لکه مونږ سوای ودا ته سوای غوا ولې زبکو په دې کې د مطلب دلته پته لګي د کې زره ادب نه و دا د خبرو نه پته لګي چې خبر خو واوري چې وجه صدا د الله رسول څه فرمایي چې د الله رسول دا خبرې کوي نو د کې بخیری بغیر د ویلو پکاروا چې دی فورن ذبح کړي وي. دلته پته لګي چې څوک د چا ادب نه کوي خبره به ول سومني. صحابه کرام ادب ډیر زیات کو، هغه د نبی صلی الله علیه وسلم اول ادب خو بنی اسرائیل سره هم ډیر علم او ادب پکې نو. دلته پته لګي چې پیغمبر په خبره سو په هم نشي نو به ادبی دي نه کوي، به ادبی نه دی کول پکار بلکې اول په ځان کول پکار دی. او نن مسلمانان هم د نبی صلی الله علیه وسلم طریقې خبره آداب نه خوښي، دا ګیره وغیرہ حجاب د خزو د خبرې د خزو گواهی نیو، دا ټول مسنون طریقې دا سيزونه د چانه دی خو قرآن منل هم نه غواړي او دا بسو کوي دا د اوس وخت سره نه خای، مطلب دا څه خبرې موږ کوچ دا په خواني خبرې دي سلور وادونه ولي کیږي، مطلب هر څه باندې اعتراض کیږي. نن سبا الله تعالی د بنی اسرائیل د خبره ځکه بیان کړه چې هغه د خپل رسول نافرمانی کړي او مزاق وکړو. الله فرمایي تاسو داسې ونه کې قال اعوذ بالله، موسی علیه السلام فرمایي چې زه خو د الله نه پناه غواړم، مطلب د الله پناه چې زه جاهلانو کې شم. جاهل مطلب سره دلته چې څوک د الله احکامات نه مني، لکه الله تعالی احکامات چې د هغه پروا نه کوي. موسی علیه السلام وایي چې لکه زه به الله فرمایي چې زه داسې ونه کړم، یعنی تاسو خو داسې مطلب کوي او چې زه دې کې شامل نشم. او دا احکامات چې لکه تاسو هم مزاق کوي نو چې زه په دې مزاق کې شامل شم. بل اعوذ بالله ویل مطلب دا هم دی چې حسنه زه د دې په بحث کې څه وایم ځکه الله نه پناه غواړي. آیت نمبر 69 دی قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. بیا دی موسی علیه السلام ته وایي چې خپل رب لاړ شه ورته وایا چې د مونږ ته دا واضح کړي چې غوا رنګ به څنګه وي. دلته د هغې د رویې نه پته لګي چې دی منلو والا نه و، دی غوښتل چې په څه طریقه دا کار پاتې شي، دا حکم پاتې شي. نن هم د مسلمان دا حال دی چې یو حکم چې نه منل غواړي یا ورته ګران لګي نو بیا تاسو نه کوي چې دا فرض دی که سنت دی، واجب دی که مستحب دی، اصل کې هغې کول نه غواړي چې په څه طریقه بس دا عمل ونه کړو دا خبره پاتې شي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو نه مخکې امتونه ځکه هلاک شول چې هغې به ډېر زیات تپوسونه کول. صحابه دا طریقه نه و، هغه نه سوالونه کول په دې شیزونو نه به اعتراض کو. پوره قرآن نازلېدو کې هغه د شلو نه کم سوالونه کړی دي. هغه به د خپل ځان په هرو د باره کې چې کو ونو د خپل ځان په ویلو د باره به کو. د نبی صلی الله علیه وسلم په هر خبره هغه فورا سمعنا و اطعنا ویلي دي. د بنی اسرائیل سوالات بیانول سوالونه کول دا موږ ته ولې بیانېږي، د دې څه مقصد دی؟ اسه کې چې کله د الله حکم راشي نو هغه کې سوالات نه دي کول پکار، نه سوالونه نه دي کول، نه پکې تعویلونه کول، نه څه بهانه کول. سوالونه چې ډېر سوالونه کول د عادت نه دي، د خلکو نه هم سوالونه نه دي کول ډېر زیات، نو هغه مطلب تکلیف نه دی ورکول، هغه له هم کچره بل ځان کو هغه هم تکلیف نه دی ورکول. که سوال کول نو بیا ادب سره لږ مختصر شانتي. نو کوم ولله پکارو چې موسی عليه السلام نه دغه کوم والو چې موسی عليه السلام دغه درنګ سوال وکړو، الله ولا جواب ورکو چې زیړ رنگ کې وي یعنی ګولډن شانته چې په کتو هم خپل لګي. د دې سوالونو دي تګران کړه چې څونه سوالونو کو دونه ځان تګران کړه چې داسې لکه ګولډن یعنی زیړ رنگ کې غوا ډېر مشکل سره ملاويږي. بل دا چې د دې پزره کې دغه احترام هم ډېر زیاتو نو هغه ذبح کول دي نه غوښتل، دغه هغه عبادت
چونکې هغې کړی و نو ځکه اوس خو دوی مننه غواړي ان الله تعالی حکم ته نه ګوري او غوا احترام ته ګوري. صحابه کرام د عمل کولو دا حال و چې شراب نه منې شول نو فورا هسې ختم کړو. یعنې هغه ګیلاسونه هغه چې څه و هغې مطلب چې پسه به یې څکل نو هغه څیزونه هغې وغورځول، یعنې څکلو والا څیزونه یې هم ختم کړو بغیر د څه سوال کولو هغې عمل وکړو. حجاب حکم په راتلو باندې د شپې شپې ښځو ځان له چادرې تیارې کړې چې دا حکم دی نو سهار به څه کېږي، یعنې سهار به بغیر د حجاب نه څنګه وخت تېروو، یعنې دومره زر به هغې عمل کوو. آیت نمبر 70 دی قالو دعو لنا ربک یبین لنا ما هی. الله تعالی د قوم د بې ادبۍ حال بیانوي چې د هغې د قوم د بې ادبۍ دا حال و چې بیا د غوا د رنګ تپوسونه کوي. د دې مطلب چې موږ په لکه مطلب پکې کنفیوز شوي یو، یعنې ځکه غواګانې خو ډېرې زیاتې لکه ګولډ رنګ کې دي یعنې زیړ رنګ کې دي او ټولې په درمیانه عمر کې لکه ښکلې ښکاري په کتو باندې. وإنا إن شاء الله لمهتدون. اوس که دې ځل الله تعالی وغوښتل نو موږ به ضرور غوا ومومو، یعنې هدایت به ومومو. په حدیث کې راځي چې بني اسرائیل نو ویلي تر قیامت بني اسرائیل که دا خبره نه وکړي تر قیامت به دې ته داسې غوا نه ملاو شوي. ان شاء الله په وجه ورته بیا ملاو شوه. او دلته پته لګي چې ان شاء الله ویل وړه خبره نه ده د مزاق خبره ته مزاق ګڼل پکاري. دلته پته لګي چې هغې څه کافرانو هغې هم مسلمانانو هغې ته هم د الله پته وه ان شاء الله یې ځکه ووایي. آیت نمبر 71 دی قال انه یقول انها بقره. الله تعالی د قوم والو سوال خبره بیا بیانې، یعنی قوم والا بیا سوال کړو. الله ورته جواب ورکړو چې موسی علیه السلام فرمایي چې الله تعالی فرمایي چې هغه داسې غوايي چې د هغې نه مطلب خدمت نه غوښتي شوی او نه هغه یوي کړي یعنی پس مکه او نه یې فصل او باور کړي. مطلب دا چې داسې غوا چې هغه څه قسم کارونه غي نه کړي او صحتمند دی صحیح سلامت دی باغې کیسه قسم عیب نه او جسم حصے کټ نه وي. قالوا الان قوم معلومي چې اوس دې سم خبر وکړه. مطلب د هغې دا لکه چې د رسول شاته ټول خبرې صحیح خبرې نه وي، مطلب هغې ته لکه صحیح نه ښکاري دی د دې خبر نه دا بدل لګي چې د هغې داسې خیال دی. اوس دی غوا کتله نو غوا یو سړي سره ملاو شو، هغه سره وا هغه سره چې خبره وکړه هغه چې زه خو دا خرڅومه ځکه چې هغه یو یتیم هلک و پلار یې مړ شوی و او دې د مور پلار ډېر فرمانبردار و دغه پلار د غوا ته پرېښې وه د وی چې دا زما د پلان نشانی ده. اوس کوم له موسی علی السلام لاړل موسی علی السلام ورته چې غوا هو هغه څه پکار ده بیا هغه یتیم ملک او منله دا خبره چې کله ورته دی وی هغه چې زړه لکه چې د ګول برابر سرو زرو برابر بل کرا تلی نو موږ له کراګه. اوس دا کوم والو ته مشکل شو نه دونه سره زر جمع کول د غوا په بدله کې نه چې غوا واخلي پس دی غوا حلال کړه مګر کول والا نو یعنی شوق سره لګ دی کول والا نو مجبور شول د الله حکم ومنو. دلته پته لګي کارونه کولو په وخت کې الله تعالی شوق مینه ته هم ګوري چې شوق سره لګ عمل کوي نو پکا د چې هر عمل د الله تعالی د بارکه یا د الله تعالی حکم منل کېږي نو هغه بیا مینه سره شوق سره محبت سره پکاري چې وشي. آیت نمبر 72 دی واذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها. اوس د غوا د حلالولو خبره ان د غي د ذبح کولو وجه دلته بیان شو. د غوا د ذبح کولو وجه مخکې ولې نه بیان دلته ولې بیان شو دا ځکه چې د الله په نسبت باندې قتل کېدل ان قتل کول دون غټه خبره نه و څونه غټه خبره چې د الله د آیات مذاق سره ان چې مطلب مذاق کول چې دي څنګه واغسته چې د رسول عزت ونکو او آیتونو ورته مذاق کړي دل او دي لکه دا غټ جرم دی د رسول الله او د رسول مذاق کول دا د قتل نه هم غټ دی. دویم دا چې د الله حکم راشي نو هغه منل پکار دي که تاسو په پوهیږئ او کنه او بل دا هم پته لګي چې د قران یو حرف چې دغه به مقصد نه دی. نه الله فرمایي چې کله تاسو یو نفس قتل کړو نو تاسو په بل باندې الزام لګول شروع کړل په دې خو جنگ شروع کېدو والو او الله رو باسلو والدي د هغه څه چې وی چې تاسو پټولو والا مطلب سپټولو والا صلی الله علیه رو باسلو والو یو خدای چې قاتل پټو مطلب قتل کولو والا نو الله به هغه رو باسي د الله دا طریقه ده چې الله به هر رو باسي کاغه نیتونو کې څه خرابي یا څه منافقت یا ایمانی الله دا ظاهري شیطان هم پټو صرف الله ته پتو الله هغه هم ظاهر کړو ټول ته پتو لګیدا بدل ته نصيحت غسل دي چې څنګه باطن او ظاهر دواړه پاکي الله هر څه ته ګوري. آیت نمبر 73 دی فقلنا ضربوه ببعضها. الله تعالی فرمایي چې بس وې مونږه چې اوخه د دې باس حصہ یعنی باس حصہ مطلب دا چې لکه حکم د الله تعالی سره غي چې د مقتول لاش اوخه لشي چې کوم مړ شوی دی د لاش اوخه لشي د غوا دی اوخه حصے سره یعنی غوا حصہ چې دا د غوخه
نو د دې وخلو سره به هغه مقتول ژوندی شي. نو وی چې زه چا قتل کړی وم، مطلب چې کله د غوا د غوښې یوه حصه په هغه قاتل مقتول باندې سوري کېښودې شوه، نو هغه ووایي چې زه چا قتل کړی وم، بیا هغه مړ شو د دې خبرې نه پس. مطلب هغه کس یاد کو چې زه چا قتل کړم، او دا د الله غټه نشاني وه چې هغې ته یې وښوله. یعنې په عام حالت کې داسې نه کېږي چې الله مرګ نه پس ژوندي کړي، بلکې دا دې ته اصل کې نشاني ښول مقصد و. نشاني ښولو مقصد څه یي؟ یعنې غوا د ذبح کولو دا هر څه خبره ولې وشوه؟ اصل کې الله تعالی د وحي په ذریعه هم موسی علیه السلام ته ویلي شو، مګر په دې کې مصلحت و. یو خو دا و چې الله تعالی د هغې په زړه کې د غوا عزت او محبت ختمول غوښتل. دویم دا چې د قیامت پر ورځ به بیا پاسېدل دی بیا نه منل، یعنې عقیده یې کمزورې وه. نو الله دې ته وښول چې الله څنګه دا مړي نن ژوندي کوي او دا به بیا څنګه لږه ژوندي کوي. یعنې دوباره ژوندي کېدل الله ته څه ګران نه دي، همدا قسم انسان دوباره پاسولی کېږي. اور دا نشانې هم د مونږ ته چې الله هر څه کولی شي، الله د هر څه تنظیم کړی دی. الله تعالی ځکه نشانې ښایي چې تاسو عقل نه کار واخلئ، چې همداسې به الله تعالی تاسو ژوندي کوي، داسې به هم ودرېږي. په هغه ورځ باندې ایمان ولرئ، یعنې ځان مضبوط کړئ، عقیده صحیح کړئ.